السلام علیکم ملګرو، څنګه لی؟ خیر دی، امید ساتم چې روغ جوړ به د ژوند په مزو کې به دا وخت چې کوم دی تاسو ته نیغ په نیغه الوجه او دا مخامخ کشته داسې دا مخامخ چې کوم دی داسې سلګ او داسې جدیده تللي داسې نیوم او دا زمونږ دلته چې کوم دی مونږ داسې روانو چکر مو لګو نوم کوي چې د ملګرو ته چې کوم دي دا لوکیشن ښایسته غونده کړې په سعودي عرب کې نو مونږ کوي چې دې ته وښایو دا وخت تاسو کتی شئ په دې وخت باندې دا چې کوم چمن دی تاسو ته چې کوم چمن ښکاري دا چمن نه دی دا مصنوعي دی مصنوعي او په دې کې غټه خبره دا ده دلته چې بهي ماحول چې کوم دی صفا دی او حساب کتاب برابر دی ورګه دې ملګرو ته چې کوم دی لږ دا کښتۍ خیمه داسې مخامخ ورته خېږي داسې دا کښتۍ ده سیوانو او دا اماله یو ښایسته ډیکوریشن دغې لګولې دومره ښایسته زبردست حساب کتاب یې کړی نو دا وخت تاسو کتی شئ مونږ وایي چې یو نوی ویلاګ ورسره جوړ کړو دې ملګرو سره اصل کې دلته چې کوم دی سهولیات چې کوم دی ډېر زیات دي دا د سعودي عرب ښایسته مزیدار ځای